I would never wait for something to let it go to waste with everything at stake. I thought I would take it all back. I just wanna make this thing last, but we're running out of time. We were doing alright, holding on, but I'm losing the fight. Could we run away? Salamuna ji, neke hele ehtiramat. Dira muda pas pa pukhto ke lag joduma. چونکه راغلی پختو سیمی تا ایمانو پختنولی با بکیم پالو تاسو دا کلی لیده شایی دا مخامخ کلی ده دا باغدوش خیلی او دار اصر اولار ده ملاوسی اوسی پا خنم را غوالم سن الله حسرت صداقت علی او ورسره ده زمون وسیم علی خیلجی راغلی ما دا جانان کلی تا نو خیر پا تیر لاک کمی هم ویلی خوب چونکه دا لاک دا پختو ده نو بیا در تا ویما چه ز دا مین زده در زانه بغیر نپ ما کله کله د جانان کلی تشپرا وړي نو بس راغلی ومه د صداقت خواله تلاش ته یونیورسيټي کلاسز هر څه ختم چټیانی وشو دا سړی مونږ بیګارا لګل او ما وسیم چونو نن راغلو او مونږ د صداقت میلمانه شو خو د دې سړی نه تاسو کوم چې دې په کم فرصت کې میلمه دی جی یره جی نشم زما سره خاص ټایټل نشته چې باغی خبر وکم تاسو وی نو د خلکو تلک د زګی انټروډکشن وکم چې خاص کر دوم په تلاش کې خړو نه راوځي نو داخلك بیا پدی طرف بٹ خیلی ته وزي نو خدای جتا سوال د صداقت زی تراله زما د لګلان دی پاتې شو ما پتا سوم بیا ته دی کور نه کول نه کنه چې پدی ته د چینه بمواړ او ډایرک بٹ نه جی نه نه ز چې د استاد سیف سره نه مل او شه کنه د دې سړی ټول حقیقتونه مرته نه ویلی کنه نه زما او سپیشلی استاد سیف زما پیج پلو کړه دی نو زه باغه ان شاء الله نن پدی ویډیو کې منشن کوم ٹھیک تا جی صداقت جان ته وایا یار زه خو سن شم ویلې صداقت دې سم نشو ویلې د ټول هر سمون ته پریخي دي وسیمه ته وایا زم سن شم ویلې خدا دې چې زه خده دې ته بزو ده سره او الله دې ته بزو ان شاء الله ان شاء الله استاد سيف دي دا غنم ال دي دا غرون نه جنا وای ته وینه کنه سومره خو لشي ان کده لکه خسته زيده او بل دا خبره پرون چې په سوال د مونږه سخره نن دلته وخره ډیره وخره زه خوراک لنی ام راغله زه حلون ویلو لراغله زه به حلون مې ما مخامخ مورته مې په قسم قران مورته لاس ګرم شدت ته ورکو کنه نو زیاده ویډیو زمونږ رونه ګوري بالکل ګوري ایسان نشتا په ویډیو کې صرف تاسو ته خو نور حقیقت به تاسو ته په غوړس خیم چې کله استاد صاحب چپل لا واغسته لرګی ته لاس کو د دا سره په مات کو اخر ویډیو به سره بیا شروع کوم نو خیر تاسو ته مخوجي بغدش خيله پختو سیمه چې ده کنه د دې مونږ ته ټول عمر نیگیټیو تصویر خوې شوی ده منفي تصویر نو مونږ لا لیک پوزېټیو ایمیج هم تاسو ته خو په کار دي زه خو زیاتره ویډیو چې دین واغه په اردو کې جوړو ما یوټیوب باندې لاګین کوم دغه وجنه زه پښتو لکه ما زیاته پریخه ده البته د مور جبه چې د زه په دې لري زورونه ورکوم زما سره کوم ملګری نږدې نږدې پاتې کیږي په هغه زه بس کوم نو دا به نه پریږدو ان شاء الله ملګرو خواله زه افطاریانه وړي د بل زی ته ملګرو زینو ته لاړ شي اغه یو غړې دې سره مینه هم سیوا کیږي ملګرتیا هم خوږي د تیر سلورو کالو نه به ما د صداقت لګیا او چیرې ته زما د کور په مخه زی او راځي لکه د سواد نه ته شیرنګل دزی او دل دنه را کوزی ګډیر مینت پي کو خو اخر مجبورن هغه خلک چې قسمت مې لیک کاته ته اج آ هی گیا نو نن را لمه بس دارو جماعت سلی رښتم نو جماعت ما او مشر ان شاء الله دلته کو تاسو سره به هم شریکو ملګ می شروع کړه دې نو بس مړ لاک چې سره جوړیږي ان شاء الله تاسو سره شریکو ټیک ته جی سنا چرته په ژوند کې رښتیا نه دی ویلي خدا خبرې پر رښتیا کړه دې دارور چې دې داسې ور په مخه داتله دا یو دې کدا یو دې کمې ونه خدا خدا ستریټ دا تله دې بدخله او پښه ورته نو بس اینی ټایم تاسو تلې راتلې شي البته زما دا لکه ډیر خوښ ارمان مې چلی شي په کلی په منځ کې مې کوی او دا وینه خسته چیناری خو کې وبې بې دي او موږ کلیواله سیمې په ایمان مزید وکړې او بس هر چا قسمت ته زمون خو چې راوځي جو هسپتال له بل هسپتال له بل هسپتال له بازار دې شور دې او خسي دي او دا چې نه نه کفایت ته کفایت دې غراشه دا کفایت ته دا صداقت رور دې صدا کفایت اخی تاسو نوم دې کفایت الله سویم کې سبق وې سیکنی یار کې دی شي خاص باندې راشه زمنګ مشر دی په دیار لسم کې سبق وای او زوړ شوی دی او ماشاءالله دا لا ابل حاز مات دی خو دا اصل کې د پیدایش لګه مسله و یار وګینه والے السلام علیکم وعلیکم السلام په خیرونه جی په خیرونه خې شکر ده تاسو خې سلام مینه اسد یا سره ته خې الحمدلله مونږ څه خدمت وکړو
او مل لاگین خو زمون جوان دے کنا بی دی کہ ہم دوسرے ڈیڑ خلق ملا او ڈیڑ کلی بدر سن انٹروڈیوس کو او خبر دا دے چلا کہ سیریس دے بس دا قلب باغ میں خوخ شو خا باغ خود نہیں دا پرسل خبر دے تکون چ تریستر دے صحیح دے کنا سیریس دا دا گوری گوری مور پلار اور رول وی گوری مور تا اجازت ما دکڑے دے مور ما اجازت کڑے تو جنے گوتا کہ زوی در لکوما خیر زما سسٹر جی گوری نو ستاسو په خوخه به ول به تاسو تصویر خیمه خیال لکه ستاسو خوخه به به کوم ان شاء الله ادا ونه دا ماشاء الله الک اول الویګ دا قدم نوم نه وګت نه له او زه اول ما به تاسو سره لاک شه ماشاء الله مون ته دا خبره شوې ده چې یاره ډیر شاته پاتې ده دا چې ده کنه دا سیکنډری ده نو په بغدش خله کې دا لکه دومره د غر سر ده شو کړی ده او دلته سیکنډری جوړیږي ازم به خوځه خله کې دویمې چې جوړول نه مينته ورته کو مطلب ډیر ور دومره شاته نه دي خو که لږ اتفاق وکړو او لږ ښه نمایندګان سره کړو نو ډیر مخکې به لاړ شي پوټینشیل پکې شته ځکه زموږ نامه شر چې دی ماشاءالله د دو فیملی کې زیاتره خلک چې دي نو هغه سرکاري افیسرز دي نو شته پکې پوټینشیل خو موقع دا ده چې بس هغه خلک نه دي صحیح سړی نه سلوک کوي داسې ده کنه بالکل نو که موقع ورته میلاو شوه نو ډیر پوټینشیل لري های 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 ځواني سب هم موږ خو یاره د شیرینګل عادت یو دومره ګرځېدی کله شو یاره د دې دا دې علاقې نه خو هغه باغ پاتې شو او بس داسې ور په مخ کې راوستي نو مشر خو ماشاءالله د خپو نه ښه دی دی هم ښه دی صداقت ته هم ښه کنه زما د خپې ماته لګي نقلي غوندې ښکاري نو بس را روان یو خو زه وایدې چې په دې چړایي به ببره خیژو نو خدای دې خپلې پردې واچوي ستړی کړو ستړی خو تاسو به اندازه دې نه ولګوئ سنا ته د ترخ اوچت کړه نه پلیز کنه لکه ته چوت که چې او زما افیشل بابي نه ده خو ان افیشل بابي که دا ویډیو ګوري کنه تو سمجھ جاو په ویډیو کې صفه خبر کوم والله تا خو زمونږ ډیره دی ونه لیدا ته دا خبرې کې او کته ما په ګارانټي بده بده دا قسم دی والله نه نه زه یو خبر درته کوم افیسر چې څومره دی د دوه کړه کې نه زه در ټول ډیر ریسپیکټ کوم او زما د سنا سر مین ډیره ده لکه تاسو ما نور لا ګونه وګورئ زه دغه وجنه سنا ټول کوم نور هیڅ نشته او چې سینو ابا زه ګورم استاد سپته مخامخ وین ان شاء الله د دې واز نظر شمه مشر وړه ای های های مزید مزید اوس د دې ولی په دې منس کې روان یو جی ډیره مزه کوي ها نو تاسو وای کنه چې تاسو باغ خوښ شو کنه بغدش خیل یا بغدش خیله خو بس د تالاش یو علاقه ده نو کله چې ملګری یې کنه د سنا غوندې نو خو لکه د دې صداقت غوندې نو راشي خو اړ لازمي راشي او دا بس مشر روان دی پول پچروت کړي دی دی له ما نه پاتل کې لنجه کړي او ترڅ خبره به ماډن کوي یره چیزه په ډېر زیات مهینه یم دا زه د زړه نه دا خبرې نه کوم ما جی دی دی به غیر ته مونږ ته وای چې دی بل طرف ته بڑخیل دلا او شوی د مونږ په اغه لیګو الګو ګورو ته مونږ ونی نه بوسي یریږي مونږ ته الګو مشر روان لوي کې دی شي کې الګو ها برهان ته اسی مشر ته وستا قدم مور کې ته وینې کدا وسته په دې کې به ته ډوب شي دا اوس خته شي کنه خدای یا الله خیر او خطو خطو جی د دې بورډ نوم سفر شروع کړم او دلته واپس رالو صداقت خدای خوشاله کی خی تګی کړو خی وګی زو الحمدلله را ورسېدو مونږ دا ستړي کړی دی یار مشران نه لوخه ویډیو بندو الحمدلله دا چې کله روټي زیاته کی کنه بیا داسې پراته یار ماشاءالله او دې خو جو ماشاءالله د قائد اعظم محمد علي جنا سره بيزي دی گوہر دے گوہر صداقت تے صداقت یار جی دومره خوراکم خوله لید تا سو لی دو او د دین په سو سپیرنی صداقت نه مندا تس کرورا دا ساده وای مونږ لای مونږ ډیر مینه راکړه لکه زه خو جو د دې مینه قابل یم او دا سړی خو د دې مینه قابل نه دی تو خیر هلال دا لاک د دې سی پوره خیر دې به ختم کم بیا وګورو ان شاء الله بل ډاک بس سټ کا ورک شپ پر دو دا خسته خسته پرنیانی تیاریږي او ان شاء الله بیا وګپ لګو خالد آباد بریلی وسې لو الله پامن